هذا ورو سؤال كده ده ډیر اهم او ضروري سؤال دی. هغه د چیز د ترور لوري مو غختلی ده یا په نکاح کړی ده. یو مسله ده چې ترور د لوري د زمانه ده خو او زما د لوري خور خو ده خو نه مور پلار وی چې ته به لازم د دقې جنې سره واده کړې. دویمه مسله دا ده که زه ورسره واده ونه کړم نو بیا د دغې جنۍ ورور زما خور نه واده کوي ځکه چې هغه هغه له ورکړې ده چې ته به دا واده کړې موږ به دغه واده کړو. نو په دې شرط هغوی زما د خور سره واده کوي چې زه د هغوی د خور سره واده وکړم. اوس حل د دې مسلې هغه څه دی؟ الجواب اول خو دا خبره یاده کوي دا کوم عقد د واده چې شوی دی د دوی په منځ کې دې ته نکاح د شغار ویل کېږي او دا حرام دی چې ما له خور راکړې زه به دله خور درکوم ما له لور راکړې زه به دله لور درکوم دا په شریعت کې نشتی. او حدیث کې دیس راځي صحیح بخاري صحیح مسلم کې عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم نهى عن الشغار. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شغار د واده نه منع کړی ده. د شغار د واده څه ته وایي؟ نو د هغې تعریف دا دی چې هر یو خپله لور یا خپله خور بل ته په نکاح ورکړي په دې شرط چې هغه وله خپله خور یا خپله لور په نکاح ورکړي که منځ کې مهر او که نه. بعض علما دا وایي وایي که مهر پکې یخو دی بیا څه خبره نه ده بغیر مهر حرام دي. نه ده کمزوري خبره که مهر پکې یخو دی او که نه یخو دی خو چې دا شرط پکې ولګو نو دا نکاح حرام دی. او په دې باندې یو بل ښایسته دلیل هغه یو روایت ته امام ابو داود راوړی نورو کتابونو کې مشتی عبد الرحمن بن هرمز رحمه الله وی چې عباس ابن عبد الله ابن عباس دا عبد الله ابن عباس زوی د عباس هغه عبد الرحمن ابن الحكم ته خپله لور ورکړې وه. عبد الله عباس هغه عباس نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم تر نه عباس عبد الله ابن عباس زوی هغه عبد الرحمن ابن الحكم له خپله لور ورکړې وه په نکاح کړې وه ته او عبد الرحمن ابن الحكم عباس ته خپله لور ورکړې وه او دوی پکې مهر هم یخو دی چې مهر به دای دغه. نو معاویه رضی الله عنه د دې نه خبر شو معاویه بن ابي سفیان نو هغه په هغه ټیم کې چې کوم مشر مروان بن الحکم هغه امیر مقرر کړو هغه ته لیکل وکړو چې دوی په منځ کې جداوالی راولی یعنی دوی د نکاح صحیح نه ده. او دی وتم په خط کې ولیکل هذا الشغار الذي نهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دا هغه شغار دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې نه منع کړی دی. نو اولنی خبر خو دې ورور په دې سوال کې دا ده چې دا نکاح په دې طریقې سره دا صحیح نه ده چې دا شرط پکې کېښودی شي او که چېرته بې شرطه داسې کار وشي لکه یو کور والا لاړ شي د یو کور نه جنۍ وغواړي بیا څه وخت بعد راشي هغوی هم د دې کور نه جنۍ وغواړي هېڅ خبره نه ده. دا شرطونه پکې نه وي چې زموږ دا به غواړي نو موږ به درکوو که دا دې ونه کړو نو هغه نه کوو دا کیسې به پکې نه وي خو اتفاقا داسې وشي نو په دې کې څه حرج نشته. خو که چېرته د مخکې نه اتفاق داسې وکړي او شرط پکې وتړي بیا د نکاح حرام دی. اوس د ډېرو په زړونو کې به دا خبر راځي چې موږ خو داسې کړي دي ځکه زموږ پښتنو کې دا کیسې ډېرې دي نو چې چا کړی دی صحیح خبره دا ده راجح قول او د حدیث پرانا کې چې دا نکاح صحیح نه ده خو دې جاهل په هغه ټیم کې نو اوس کول په داری چې دا نکاح سری تجدید وکړي بس نکاح تازه کړي نور پیسې نشته ځکه چې دې د دې مسلې نه خبر نه و جاهل چا خبر کړی نه نو د نکاح تجدید هغه پی لازم دی. نو دې ورور ته موږ دا وایو چې اول خو تاسو په دغه مسله کې پرېوتي او دا مسله څه ده سیده غلطه ده دا نکاح نشته په شریعت کې. دویمه مسله چې کومه غلطي کېږي دې کې هغه ده چې نکاح چې کله کېږي په دې کې به هلک او جنۍ راځي او د جنۍ هغه کې ورسره بیا دام دي چې د جنۍ ولي به هم راځي یعنی د هلک په نکاح کې مشر ته ضرورت نشته د مشر رضا ته ضرورت نشته یعنی یو هلک نکاح وکړه یو جنۍ سره جنۍ هم راضي ده مشر هم راضي ده او د ده د طرف نه پکې نور څوک نشته مشران نه پرې
راغلی دی او نو یغو مونږ راځي او د نکاح کړه نکاح صحیح ده خو چې جنیو کی بغیر ولینا نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې لا نکاح دغه نکاح صحیح نه ده او یو حدیث کې دې سره راځي چې کومه زنانه په خپل خپل نکاح تړي نو دا زیناکار ده نو زه وجه دا ده چې که څوک سوال وکړي چې ولې الک دپاره پراختیا او جنۍ دپاره نه الک بهر ګرځي هغه خبر دی د دې خاندان نه د دې جنۍ نه هغوی د مشرانو نه هر چې جنۍ ده نو هغه د بهر حالاتو نه ده خبر هغه د الک نه څه خبر ده خو چې ته الک مې لیدلی یو نظر او بیا د نن سبا چې د کومې قیسې دي او هغه به ورته ویلي چې زه به تا ډېر مینې وم او زه به ستا دپاره هر څه قربان کړم او جنۍ وایي زه به راځي یم نه دا پته خو به دي د دې جنۍ مشر ته لګي چې د الک څومره اوبو کې دی د ده خاندان څه دی د ده اصل نسل څه دی د کوي څه د ده دینداري څه ده د جومات ته منزله راځي که نه راځي د ده خلکو په مخ کې په څه کې مشهور دی د نشې تماشې کوي که نه کوي د دې الک پلار څنګه دی د ده رونه څنګه دي ټول حقیقت خو بهر سړو ته معلوم دی ښځو ته دا حقیقتونه خو نه دي معلوم نو ځکه د ښځې په نکاح کې د ولي رضا کېدل دا شرط دی چې مشر به پرې راځي هر چی الک دی نو دی په خپل نکاح کولی شي دې کې څه حرج نشته اوس دلته مسله د الک رضا د جنۍ رضا دا شرط دی او دلته الک راضي نه دی دا بل غلط کار دی او په دې باندې ما د مخکې ورځو کې تفصیلي خبره کړې وه د مشرانو ته پیغام چې د بچو د لوڼو د زامنو په ودونو پورې هسې ټوغې مه کوئ چې یاره دا جنۍ مور وایي زما داسې خوښه ده دغه پلانۍ هغه الک ورته چیغې وایي زما نه ده خوښه دا وایي زما خوښه ده نو ستا دې خوښه شي که نه خو د هغه خو نه ده خوښه جون خو به سره هغه تېروي دا ظلم دی دغه شان چې جنۍ راضي نه وي جنۍ نه ده راضي نو دا د جنۍ سره هم ظلم دی چې په زور زبردستي د هغې نکاح کړي ځکه چې لنډه خبره دا ده ژوند ټول دغه الک او جنۍ تېروي دا نه پلار تېروي نه تره او نه کاکا او نه ماما تېروي په دې ټیم کې خو تا سینه وټپوله چې موږ څه غواړو هغه وکړو خو وروسته بیا څه کېږي نو د الله نه یره پکار ده او ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم لا تنكح البکر حتی تستأذن په صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث ده چې کله یو پیغله جنۍ واده کېږي نو دا هغه وخت پورې به د دې نکاح نه تړلی کېږي چې څو پورې د دې نه اجازت او د دې د رضا معلومات نه شوي نو یو خو دې کې دا خبره غلطه ده او سبحان الله موږ په خپلو سترګو لیدلي ده او ته خبر یو چې کوم واده کې الک نه راځي یا پکې جنۍ نه راځي او مستقبل کې دا واده چېرته هم نه کامیابیږي کامیابیږي ها نادرن دې شي وی دي نادرن ډېر لږ چې یو بل نو کو او چې میلاو شو یو بل سره زړه ولګېدو خو دا ډېر کم کیږي نور چې دا ول نه الک پزله کې دا چې وری کنه چې دا جنۍ زمان نه ده خوغه نبی او سره نه برابرېږي یا جنۍ وی چې زمان نه ده خو نو یو خو دې کې دا غلطه مسله غلط کار دی چې بغیر ذلک د رضا نه دله جنۍ کوي نه لازم مور پلار وی چې ته لازم دې ټیم کې د انکار کولی شي او کول پکار دي یو سړی عمر پلار به خپه شي هېڅ خبر نه الله ته په دې نه رانیسي چې نه کیږي ها گنجایش کیږي او ته گزاره کولی شي نو بیا د مور پلار ومنه الله به دله اجر درکړي خو که گنجایش نه کیږي او تا ته پته لري چې گزاره نه کیږي او زما ژوند هم تباه کیږي او د جنۍ هم تباه کیږي نو بیا په تا لازم دي چې ته انکار وکړي لازم دي په تا باندې چې ته انکار وکړي ځکه چې دا د دو ژوندونو مسله ده صرف مسله دی نه چې مور پلار خوشحاله شو که خفه خوشحاله شو بیا دا نه بد څه دي نو که داسې ټیم کې مور پلار خفه هم شي نو الله پتا نه رانیسي بلکې مشرانو سره کینول پکار دي هغوی ته په طریقه خبره کول پکار دي چې ولې زما ژوند خرابوي ولې د پردی لور ژوند خرابوي ولې زموږ ژوند خرابوي تاسو په طریقه د هغوی ته خبره وشي او دلته یو مسله هغه ده ګوره د دې الک دغه جنۍ خور خوښه ده کدا واده وشو یعنی غالب ګومان خبر ګومان کړي هو غالب ګومان غالب ګومان دا دی چې د دې واده نه بعد به دا لک د دې جنۍ د دې خور سره رابطې ساتي او د دې سره بلین دین جوړوي او د دې ډیر شي وي
تاكد اغي سره بتعلقاتي او ديل دري جون خطبا شو داخو بده بني كاكي ناس او شيطان تم موقع ملاوش چه اس خدا جنيستا پر اشتكي دو زير ازي او تو تا دو او تو تا ديسي او نو ده او بلا لار كولاوش او اخيره كي من دي رورتم ده نصيحت كو چه ده جني زما خو خدا يو ده تكي دي كي ده خبر ياده كي ده جني زما خو خدا طريقه ده اگه ده ده چه ته مشرانو نه ده جني وواني که جواب اگوی دیسی در کو چه یه منگه نه در کو نو بیا ده اگه نه بعد بو سرا بلکل رابطی و اس نساتی دا گوره نشتی پا اسلام که چه ته ده زان نه ده جنی سر رابطی ساتا او اغیر سر لین دین ساتا که ده جنی رازیم شی که نه و مشرانی پی نه رازی ده تا سر نکانی شی کولی او ده فحاشی دروازی کولا والدی ده کم ذکر اگلی چه زان لجنی گوره و بخبر و سر رابطی کولی که بل پرس جنی ده خواه شو او جنی هم دیسی نه خواهی چه لارو کسو که ده تناسی دردی دیده گوری پردو جنه کوتا گوری مور پلار خبر اکڑا یا چا کور که باسو که جیر پلانی کور که جنی دردی رخ کولی ده یا ده یه وقت که ولی ده نظری به پریو تو اسی او خواه شوی ده لارش معلوماتو که پس صحیح طریقه سر که دل در کرده صحیح ده که در نکرده نو پا اسلام که گوری ده عشق مشق ده قصه او پا زور جنی تختول او ودونه کول ده پا اسلام که رایی تصور نیشتی گوری اسلام پاک معاشره غواړي پاک د چا لور خور دی خوښه ده ورشه مشران ځان سره بوز ویې غواړه دله در کړه ډېره ښه ده درې نه کړه هم ډېره ښه ده او د دې نه به دشمني مشمني هم نه جوړي مونږ کې بله مسله دا ده زموږ پښتو معاشره کې لکه که اوس د چا کور ته ورغلم او خپل زوی له رشته کو هغوی مونږ یې نه درکو دا اوس دشمني شوه لکه دی که دشمنی تا سه زورت تا که دیشی زمان دی زوی که نقصانی اگوی اگه نقصان تا که تری اقبال لور نور کهی ولی دا خلکو بانی لازم دی چیزی را چه دروازی لورشم جو اگه ما لور خور را کهی سه تا خود ایو انسان لور دا دزر توتا دا رالو اکڑی دا زانی بستر اکڑی دا تا با دی بیا خبا کی گی او اکثر دا خوین دی دا چلو ندیر کهی رور تا اوی کنوی زمان دی زوی لبا دا جنی را که اولا نور که بس اوی منگو سر ختم کردی تا رو روی منگ تا نو او دا رونم دا یو بل سره ما دا خپل بچی را دا لیکن گورا هر انسان دا خپل بچی پا بارا که خواه سوچ کئی تا دا خپل بچی دا پارا سوچ کرده گوخته گوخته دی دری نکرده بس خبر اغد پشو تا دو مغر سڑه چی بیچی دا ورانی که او دا که او دا کشان شیوی دی او منگ تی بی خبر شیوی چی ردی دلاسه چی یر خبگان بکرانی شی اگر اشتی تا ها کردی دا ورست هر ست باو برباد شیوی دی هر ست باو برباد شیوی دی او بیا بکر ورستی سکی گی بنو بیا خو پختو بلازیم سر تا بیرسه نو دی دا ودونو پا دی مسئلو که گپ شپ ملگوی دی دینا توقی ما جوڑاوی چی کم خبر اگر سپا کوا او احتیاط پا که دیر کوا